بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العلي العظيم دا استفاده نسولا چې زه تاسو ته څه بیان کوم الحمدلله محترمه جملا صاحب یو دونه جامع وینا وکړل هم خپل ولس ته او هم هغه مخالفینو ته چې نن ورځ دوی ته داسې یو فکر پیدا شوی دی چې بیا به موږ بیا به دوی په هغه مفسدو خیالاتو په هغه مفسدو اعمالو باندې داسې څه ترلاسه کوي دا بیخي ممکنه نه ده. د افغانستان ملت الحمدلله الله پاک دا امتحان پر راوستی توانونه خوب او نقصان د مال د نفسو الله پاک په دې امتحان کې داسې کامیابه کړله چې په دنیا کې مثل نشته نه داسې وحشت او بربریت په یوه ملک کې تېر شوی دی لکه په افغانستان کې چې تېر شو نه داسې توانونه د نفسو د مالو په یوه ملک کې تېر شوی دی لکه په افغانستان کې چې تېر شوی دی الله پاک د افغانستان و دې دربدره ملت و دې مسکین ملت ته داسې یو عزم و یو ذهنیت ورکړي چې هیڅ دریځ یې بدل نه کړي نو موږ اوس د افغانستان دغه ځورېدلي دربدره ملت ته د دې کوچني اختر په مناسبت مبارکي وایو د هغه شهداو کورنۍ ته د هغه زخمیانو کورنۍ ته د هغه بندیانو کورنۍ ته د هغه مریضانو کورنۍ ته ټولو ته تسلیت وایو ټولو ته مبارکي وایو او موږ به انشاءالله د دوی سره په هستۍ او په نیستۍ کې ورسره یو که هغه د امنیت په باب وي که د کارو د خدمت په باب وي چې دوی ته موږ یو کار او خدمت وربرابر کړو که نور د اقتصادي ستونزو په باب وي خپل هستۍ او نیستۍ موږ د خپل ملت سره شریکوو او مشریکه کړې ده زه د افغانستان د اسلامي امارت مشرتابه او ټولو مشرانو او دلته موجود کوم مشران وزیران محترمین چې دي ټولو ته د اختر په مبارکۍ باندې دا پیغام وړاندې کوم چې دوی څه د دغه مظلوم ملت سره څه لاسنیوی کړی دی هنوز دې هم خپل وسو توان وکړي خپل نیستي او هستي دي ورسره شریکه کې خو الحمدلله زه فکر نه کوم چې څا دې خپل وس و توان سپمولی نو هر چا خپل وس و توان ورسره کړی دی او ټولو ته د اختر مبارکي وایم د مشرتابه څخه رانیولې تر اکثره عسکره پورې ټولو ته دې د کوچني اختر مبارک وي الله پاک د صحت په جامو کې همیشه کامیاب ولري او صحتمند یې الله ولري وخت دونه نسته نو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته